الله جی مخرا پئی، آمین. الله جی یو کس مور بیمار ہے دغی تب کی دعا او کیا الله جی، الله جی خکی، آمین. الله جی دغه بیماری نو ساتي، آمین. الله طول مسلمانان وساتی، آمین آمین آمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عبدالحکیم صدا بہار د خدمت خلق میڈیا سرا نن زه یو ځل بیا د مبصر سره، هغه ماشوم چې مونږ دغه نوم عباس اغسته و، خو اصل کې عباس نوم د دې د والد سره مونږ غلط شي، اصل کې د دوی کور ته مونږ رالو، نو مونږ ته چوي در عباس ته کور دی، نو دغه د وجنه چې دې مونږ وی کدا د ماشوم نوم دی، خو اصل کې د دې ماشوم نوم مبصر دی، نو دغه ډیر زیات معذرت خوایم. کوم ویډیو چې مونږه دوه درې ورځې مخکې کړی و، او الله تعالی پر رحم سره او ساس د مینوالو په ډیر مهنت خواري سره چې تاسو شیر کړل، نو په دې کې هغه کسان چې مونږ سره امداد وکړي شو د دې ماشوم سره، نو هغه امداد په سلسله کې مونږ راغلی یو، ځکه مونږ ویډیو دوباره وکړله چې د چا په زړه کې داسې رانه شي چې دا پیسې به د ده څوک واخلي. دې په وجه مونږ رالو چې تاسو ته مونږ د دې کمه پیسې چې چا رالېږلې دا چې مونږ بالکل په ټکه په ټکه مونږ دته حواله کړو، او د مینوال کم مینوال چې مونږ ګوري هغه نور هم د دې ماشوم لا د دوی سره امداد وکړي. زه چې د دې شپې رالم، نو د دې شپې مقصد زما صرف او صرف دا دی چې د دې مبصر ماشوم چې د ده پې زړه روغ شي، او ددا سبانه فکر ختم شي چې سبا به زه څه کومه، سبا به زه د خپل کور له څه کوم. صرف د دې فکر کې زه رالم، د دې شپې په دې توره تیاره کې رالم د دې مبصر د کور ته، او د دې مبصر څه کېناستم، هغه چا چې لږ ډېر پیسې رالیږلي د خپل وس مطابق چې چا څومره پیسې رالیږلي دي چا زه دوی ته حواله کړم. لیکن هغه خلک چې هغې ما ته وي چا چې مونږ ته پیسې رالیږلي دي هغې مونږ ته وي چې عبدالحکیم صاحب ګوره بالکل زمون نوم بنالی، خو بس پیسې ورته والے کا زب نوم نالم، صرف د زینوم بوالم چې د دې زینا چې صرف هغه ته پته لګی چې او هغه ته امانت والے شو، او هغه ته مبصر دعا دسلنو کی، نو زمو مبصر ته هغه پیسې دی ته والے کومه ساسو وړاندې چې هغه ته خپل پیسې میلاو شي، او هغه تاسو ته د زلنه دعا وکي چې چرالي ګلی دي، او فردر مزید چې ټول منوال ته درخواست چې دې مبصر سره پوره تاونو کوي. نمبر به سکرین تاسو ته ښکاري چې څومره امداد کړی دی تاسو نه څومره موس کیږي، د هر انسان د خپل لوسه پورې پنډې د دوی سره ضرور خامخا او زر تر زر سره امداد وکړي چې د دوی زندگی هغه روښانه زندگی هغه نه جوړ شي. مبصر دا 2000 روپۍ چې دی دا چې دی د شانګلې نه چې دی یو کس را لېږلې دي چې دا دوی ته حواله شي. 2000 روپۍ دا شانګلې نه راغلي دي، او دا 4500 روپۍ یعنی 4500 روپۍ چې دی دا تاسو ته د سعودي عرب نه چا را لېږلې دي. نوم هغه وی چې زموږ مخه یا ټیک شلو د دې پیسو هغوی دواړو ویلي چې زموږ نوم مه یادوه، خو مبصر هغې ته بس لنه دعا کې یو د سعودي عرب والا کم چې مدینه منورې نه چا پیسې رالیږلي دي نو هغې وایي چې زما مور بیماره ده سپیشل دعا وکي، او بل ته هم د زلنه دعا وکړه، او موږ به خپل پروګرام راټول کړو، او د مزید ټولو ته یو ځل بیا درخواست کوم چې د زلنه او د زلنه بغیر د سریا نه بغیر د سره مخ لحاظ نه دې ماشوم سره د زلنه امداد وکړي چې د دې ماشوم زندگی هغه په یو روحانه زندگی سره بدل شي. ګرانو مینوالو، د مبصر د پاره داسې ماته ټلیفون نه هم شوي دي چې مطلب د دوی د روزګار روانې دو دپاره داسې مونږ ته د بار ملک چا ټلیفون نه کړي چې مونږ پې ملګري مشوره کوو داسې، او دله مونږ چې دی مطلب په دې خپل ځای کې داسې روزګار روان کړو مطلب څه ګاډی چینچی یا دوکان، نو هغې ته مونږ وي چې انشاءالله خیر تاسو پې ملګري مشورو کې مونږ پې دلته مشران چې دی مونږ مشورو کې انشاءالله د خیر سره د دوی دپاره چې مونږ سره داسې روزګار روان کړو انشاءالله. نو چې څومره مینوال زمونږ د پروګرام ګوري نو ټول ته اول دا درخواست دی چې زمونږ د پروګرام ډیر زیات شیر کړئ چې ستاسو هم په دې صدقه کې ستاسو موږ سره شریک شي، زموږ هم نور وس نه کیږي او ستاسو هم چې د چا وس نه کیږي، نو دا وس هم کیږي چې دا ویډیو شیر کړئ څومره نو په دې کې به ستاسو ایسه وشي. مبصر د ټولو مینوالو ته دعا وکړه، او کم مینوال چې تاسو ته پیسې رالېږلي دي هغې ته زړه نه دعا وکړه، د یو مور بیماره ده او د یو ته چې دی بالکل هغه د زندگی دپاره دعا وکړي جی. الله جی خکی، او الله جی کامیاب کی، او الله جی ول ډیر ودین پزی ډیر ور کی، او الله جی خوشاله کی، او الله جی دی پزی مانی ډیر امداد وسو کی، الله جی خوشاله کی او بچو جی، الله جی مخرا پئی، الله جی یو کس مور بیمار دغی ته دعا وکیا، الله جی خکی، الله جی دغه بیماری نو ساتي، الله ټول مسلمانان وساتي، ډیر مننه مبصر. مبصر چې په خپل اوس چې په دې تیار کې چې د بازار نه رالې د مونږ انتظار وکړو ډیر وخت ول پس راغلی، او بازار کې چا سره او بس په دې تیار کې دارالې په دې ټایم باندې دار ورسې خپل کور ته، نو هغه د پاره هم دغه ژوندۍ د پاره موږ دعا کوو چې الله تعالی د مبصر ژوندۍ دل دی، الله تعالی د فراخي ژوندۍ ورکی، او هغه خلکو ته به زم دعا کوم چې الله تعالی د هغې مدد وکي، الله تعالی د هغې سره په خپل رحم باندې د هغې ژوندۍ کې برکتونه واچي. عبدالحکیم زده بهار د خدمت خلق میډیا سره نن تاسو نه ایجاد غواړي. د الله فمن. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.